ډېر خوشحاله شوم چې په لومړي ځل باندې په یو داسې پنډال یا داسې ځای کې ناست یو چې هلته زموږ لوکل او زموږ د افغان کډوالو ځوانان هغه پر یو پلیټفارم باندې ناست دي او خپل هغه د مشکلاتو یا خپل د لیدلو دپاره اوسولې سره یو ځای سوي دي او دغسې مشران لکه سید سمیع الله او منور خان ترین او دا نور مشران د دوی لپاره هلې ځلې کوي. دا زموږ لپاره او زموږ د ټولو افغان کډوالو په استازیتوب څه خبره وکړم، دا زموږ لپاره ویاړ دی. موږ د دوی کور ودانوي وایو. ګرانو خبره دلته دا ستاسې د 19 کلونو دپاره چې کوم تاسې راټول سوي یاست، دا د یو پښتو کې موږ ولسوالي ورته وایو، په اردو کې ضلع ورته وایي. د دې ځوانان چې را یو ځای کېږي دا اول خپل د کلي په نمایندګۍ باندې راځي، خپل د کلي په استازیتوب باندې. یعنې هر ځوان باید په سوچ او سمج یا ایډیالوژي یا فکر یا مفکوره یې باید دا وي چې زه خپل د کلي نوم روښانه کړم، او کله چې بیا دی ضلعې ته راځي باید دی دا کوشش وکړي چې زه خپل د ضلعې نوم روښانه کړم. دارنګه که دی صوبې ته راځي باید دی دا کوشش وکړي چې زه مقصد د خپلې صوبې نوم روښانه کړم، او که چیرې دی د ملک په سطح راځي باید دی کوشش وکړي چې خپل د ملک نوم روښانه کړي. نو زموږ دغه د افغان کډوالو کوم ملي ټیم چې اوس زموږ د افغانستان دی، راشد خان دا کوم لوبغاړي چې د نومانه اخیستل ټیم اخلي، دا ټوټل مکمل په پېښور کې، په حیات آباد، په کچاګړۍ، پلانۍ کوم شمشتوي کیمپونو کې دي چې وایي لکه دا کوم چې موږ په بلوچستان کې سرخاب دي، سرانان دي، یا جاوید یا محمدخیل دی. په دغه کیمپو کې دغه رقم کرکټ کوئ. نن هغه دی د دنیا په سطح باندې بله ورځ مشر یوه خبره وکړو، پښتانه دومره تکړه دي کرکټ ایجاد انګریز کوي، مګر ما ته هم بېرته دغه افغانان پر 20 کاله کرکټ ورکړل. یعنې افغانان یا پښتانه عموما پوه سولې ډېر اکټیوه دي، خو چې دوی خپل زده کړه او پوه پر سمه لار باندې استعمال کړي. لکه مخکې چې منور صاحب خبره وکړله یا قدیر ماما خبره وکړله، دا ستاسې د هر ځوان دا فریضه جوړېږي چې تاسې د خپل قام او وطن د نوم د روښانه کولو لپاره یو څه لاسته راوړي. خو راځو سید سمیع الله هغه یقیني پر ما ډېر ګران دی، هغه زموږ د کندهار د خلکو پر چت د شپې سر ته به نه سره خېږي چې اوس یې زه راواخلم پر دې ګروڼ باندې د ده تعلقات شروع کړم، خو ځینې هیلې مو هم ورسره شته. دی خپله د کرکټ یعنې د دوی په کلي کې پوښتنه وکړي سید سمیع الله هغه چون په پروژې سیدانو کې تعلق شته د ځینو ملګرو سره، کرکټر سمیع الله هغه یعنې د ویس په پروجیکټ په دې شي باندې نه بولي چې پوښتنه ځینې وکړي کوم سمیع الله هغه کرکټر سمیع الله هغه و، یعنې دی د کرکټ دومره دا افتخار و ده تحصیل دی، خو چون دی دا د ویس کومه اداره چې چلوي دی منیجر دی. زموږ د ده څه دا غوښتنه ده، دا زموږ ځوانان چې کوم ناست دي زموږ په کیمپ نه یوازې زه د سرانانو خبره کوم بلکې ټول بلوچستان کې بیا خاص کر د پښین په ضلع کې چې کوم زموږ د افغان کډوالو پنډغالي دي هلته ګروڼډونه نشته. دا کوم ګروڼډونه چې دي بله ورځ منور صاحب تاسې او سید سمیع الله هغه نه پوهېږم چې در سره و یا نه و، غلام اسحاق در سره و، دا نور ملګري در سره و، هلته دا د ګروڼډونه نه لري، او کوم ګروڼډونه چې دي دې ځوانانو خپل په پیسو باندې جوړ کړي دي. دا اوس تېر چې دا 2022 کې کومه سیلۍ وسوله، کوم بارانونه وسول، دا د دوی ګروڼډونه د منځه ولاړل، بېرته د هغه ځوانان خپل په پیسو باندې چې هلته زموږ معاشي حالت ډېر خراب دي، زموږ هلکان چې دي د سکول تر څنګ په بټیانو کې کار هم کوي او جوش کې کار هم کوي، د هغه خوارانو په دغه محنت او زحمت باندې دا ګروڼډونه جوړ کړي دي. تېره ورځ یو پروګرام زه پکښې مېمان خصوصي وم، کامران صاحب مې جوړ کړی و، بیا زه ورغلم بیا ما یو ویډیو کلیپ جوړ کړی، ډایرکټ مې سید سمیع الله هغه په هغه کې ټیک کړي، ما ورته وویل سید سمیع الله هغه باندې ما غږ وکړي چې یعنې زموږ غږ د یونیسیار پورې ته باید ورسوې چې زموږ دغه ځوانان چې کوم په کیمپو کې دي یا ویس چې ورته وایي په دې کې دي دغه کوم ګروڼډونه چې دا اوس په بازار کې جوړېږي، دا ځینې جعلي زما خو نومان د انګلیش ما بیا نه دی زده شکر دومره خدای شکر چې انګلیش دغه چې دي
دا کوم ګروندونه چې دي که چیرې دا د هر کیمپ په سر باندې یو یا دوه ګروندونه جوړ شي دا به د ځوانانو د مستقبل لپاره او د دوی لپاره به یو بنیادي سهولیات رامنځته شي دا چې اوس هلته خواران په ډبرو کې فوټبال کوي یا کرکټ کوي نو دا ستاسو څخه د یو کرکټ د استاد په حیث باندې بیا زموږ د مسؤل په حیث باندې د منور صاحب او د پښین د کرکټ کوم دغه چې د اسوسییشن دی یا د دوی کوم اداره ده د دوه سمدای هیله او غوښتنه ده چې زموږ د دغو ځوانانو لپاره د کرکټ یو داسې ګروندونه جوړ کړي چې دغه زموږ ځوانان د دغه لپاره آمادګي ونیسي بیا هغه هم زموږ د کډوالو وخت نه دی معلوم چې لاړ شو که دلته نه سي خپل په وطن کې به د کرکټ لپاره آمادګي ولرو نو نور وخت نه نیسم ستاسو د ځوانانو سمدای یوه هیله او غوښتنه ده چې ته باید دا سوچ وکړي چې موږ د پښین نوم روښانه نورې ضلعو او نورو په دې باندې نه کېږي اوس ته اوس ورته ګورې دا کرکټ چې کله میدان ته لوبغاړي شوسي یعنې ټول دغه نارې وي که یو هغه غلطي وکړي یعنې هلته په فیسبوک باندې بیا زموږ د پښتنو ټوله ښکنځل کوي پلانکي ولې دا یې وکړه پستاني ولې دا یې وکړه خپله یې سوچ وکړي چې یو کرکټ والا کرکټ کوي موږ چې دلته کله پر ټي وي پر سکرین باندې ګورو ګرده یو شاټ غلط ووي پوس ولې څال مو جوړ کړي نو سبا که ته دا ګروند ته چې وکېږي او تا هلته دا بازي کوې نو شاته چې دا کوم خلک تا ویني هغه به تا ته څه وایي نو په کار دا ده چې ما ورته اراده او خپل دغه چې ده هغه باید مثبته وساتو مننه